سلی مشه دا پروگرام واشنگتن ټو خیبر دی د واشنگتن ډی سی څخه زه رحمان بنریم نن په پروگرام کې په دوه مهمو موضوعاتو خبرې کوو یو موضوع به دا وي چې په پاکستان کې د عبدالولي خان پوهنتون طالب العلم مشال خان خپلو ملګرو ډېر په بېدردۍ سره وژلی دی د هغه د مور سره مذهبي مشرانو سره او سیاسي ټولنې سره په دې موضوع خبرې کوو خو نن لومړنی موضوع چې ده هغه پاکستان او افغانستان دی د پاکستان او افغانستان ترمنځ په تعلیقاتو د طالبانو سره په خبرو د پولي په خوا باندې ازغن تار په لګولو او داسې په نورو موضوعاتو به خبرې کوو په اسلام آباد کې د افغانستان سفیر حضرت عمر زاخلوال صاحب دا وخت موږ سره ملګری کېږي زاخلوال صاحب د اسلام آباد څخه د سکایپ د لارې زاخلوال صاحب په پروګرام کې تسلیم شوې ډېر مننه چې موږ ته موخه راکړو منې پوښتنه دا درنه کوو چې پاکستان وایي د افغانستان سره په خپله پوله باندې قلاګانې جوړوي امنیتي پوستې جوړوي او د ترهګرو د تګ راتګ لاره نیول غواړي پاکستان طرف ته افغانستان طرف ته پوښتنه دواړه په دې باندې فکرمند معلومیږي د افغانستان او ستاسو رسمي دریځ څه دی داخلوال څه په دې زموږ رسمي دریځ موږ د ډیورن په طرفه باندې تبن امنیتی هماهنګي طرفداریو مگر په دې کرخه باندې د دیوالو یا د تار لگاولو او یو هر بل ممانعت چې هغه اصلا په موثره توګه باندې قطعا د هغه اهداف لپاره چې نوم اخیستل کیږي نه کارول کیږي بلکې کوشش عملی نتیجه یې دا ده چې د دوو لورو ته چې خلک دي چې یو قوم دی یو ولس دی د دوی ترمنځ د جدایي باعث ګرځېدی شي نو د دې موږ مخالفت کوو ما خپل په خبرو کې هم دلته همیشه ویل دي چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ د امن لپاره د پالیسیو تغییر دی نه د دغه رقم اقداماتو چې دا نور تاوتریخوالی خصوصا په اړیکو کې دوو هیوادونو ترمنځ راولي زاخلوال صاحب په دې موضوع باندې په لندن کې یو غونډه شوې وه تېره میاشت چې کله پاکستان پوله تړلې وه دې غونډه کې پریکړه څه شوې په دې موضوع باندې مهمه فیصله څه شوې مهمه فیصله قطعا په پولي باندې د دغه سي اقداماتو نه تنها چې توافق نه و بلکې په عمق غونډه کې موږ موقف ته و چې د دې سره موږ هیڅ نه و البته ورسره توافق نشو کولای هغه ته بحث دا و چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ باندې کومه د اعتماد فضا چې ده هغه د نورو لارو بهتره شي هغه لاره دا ده چې مثلا پاکستان وایي چې په افغانستان کې داسې کسان پراته دي چې د پاکستان امنیت تهدیدوي او ځان موږ د پخوا نه دغه دعوه درلوده چې د پاکستان په خاوره کې نه تنها پراته دي چې موږ امنیت تهدیدوي بلکې دلته ورته حمایه موجوده ده نو دغه ګامونه اخیستل پکار دي چې هغه تهدید عناصر د خپل خاورې نه لری کو محدودې کو په قدم کې محدودې کو لری کو دواړو لورو ته چې د قابل د اعتماد ګامونه واخیستل شي دوه مدار چې پالیسی دی او د بل په مقابل کې باید د دوستۍ پالیسی وسی هغه دا نه چې مثلا یا تجارتی ضرر ورته ورسول شي ترانزیتي ضرر نه ورسول شي د خلکو تک راتګ کې خندونه پیدا شي بلکې د لا پسې پراخ شي او همدارنګه د پاوز ترمنځ د مشرانو ترمنځ د استخبارات د مشرانو ترمنځ او همدارنګه د کارمندانو ترمنځ د سیاسینو ترمنځ راشه درشه زیاتې شي او هغه بې اعتمادۍ او هغه کم اعتراضونه چې په یو بل باندې او یا تورونه چې یو بل باندې هغه د خبرو له لارې حل شي زاخلوال صاحب پاکستان د افغانستان سره لوس کړی و چې طالبان با د خبرو میز سره ولي بیا د پاکستان د کابل او اسلام آباد ترمنځ اړیکې تاو تر خالق کار شوې اوس هم کابل په تمه ده چې پاکستان به ورسره خپل دغه لوز وپالي او د پاکستان او کابل ترمنځ د اړیکې په کم ځای ولاړې دي او خو د لمرانی پوښتنې جواب درا شمه مونږ په بار بار باندې هغه پالیسی ده چې د افغانستان وطن ولسمشر یاد کړی ولسمشر په 2014 او 2015 کې غوښتنه کړې و د پاکستان نه چې طالبان د مذاکرې او خبرو می سره وړي دلیل هم دا چې پاکستان په دوی باندې خپل اثر رسوخ لري کارونه شو نو چې کله ونه شو خصوصا تاریخوالي زیات شو نو وسنۍ پالیسی د افغانستان د چې پاکستان غوښتنه نه کوي چې د کسان د میز د خبرو میز شاوخوا راولي بلکې د افغانستان غوښتنه دا ده چې هغه پرځایونه نه دي د یو هدف ښکارا ځایونه دي د طالبانو او د نورو وسله والو ډلو چې د افغانستان امن تهدیدوي
او دلته دفاتر لري مدارس لري تګ راتګ لري په دې باندې جدي محدودیت وضع کی نو په دغه وخت کې زمونږ زیات وختن پاکستان هم ده چې هغه سولې ته کافي اندازه وخت ورکول شو دوی ونه شو کولی موږ به نورې لارې ولټو چې د طالبانو سره د سولې جوړې کړو چې پاکستان باید خپل مسؤلیت ادا کړي هغه دا دی چې خپله خاوره په داسې ازاده توګه چې طالبانو ورنه استفاده کړې د افغانستان په مقابل کې هغه استعمال دې پرېږدي ځاخلوال صاحب یو بله پوښتنه چې په زموږ په پروګرامونو کې هم که خلک کوي لیکل پې هم کېږي افغانستان پلو ته پاکستان پلو ته پې هم کېږي د ډیورنډ کرخه د دواړو هیوادونو تر منځه یوازنې او تر ټولو لویه ستونزه ده ځاخلوال صاحب تاسو یې منئ دا تعلق لري چې تر کومه حده ستونزې ته ورته ګوري ګوري ډیورنډ کرخه مونږه بار بار ویل دي چې د سرحد په توګه باندې رسمي سرحد د پاکستان او افغانستان تر منځ نه پیژندل په خاطر دي چې یو ډېر لوی قوم اخوا دې خوا ته پروت دی او یو داسې سینټیمنټل غوندې احساساتي دغه ارز هم زمونږ تر منځ لږ دي دې خوا ته یوازې د افغانستان په طرف نه دی د دې خوا ته پښتانه هم چې دي دغه مګر د دې معنی دا نه شوه چې د ډیورنډ موږ ورته فرضي کرخه وو اخوا ته د افغانستان قواوې پرتې دي دې خوا ته پاکستان قواوې پرتې دي او دې قواوو تر منځ دې هماهنګي وو دې معنی دا ونه شوه چې په دې کرخه باندې دواړو خواوو تګ راتګ تجارت ونه وو په دې معنی دا نه شوه چې دا خلک دې سره اول قدم کې دا خلک چې پرتې نږدې اوسي بلکې د دوی په برکت باندې خپله د پاکستان او همدارنګه د ټول افغانستان خلک په خپلو منځو کې سره لوی اړیکې ولري مونږ د پاکستان دا خبره مهمه ده د پاکستان د جوړښت نه را په دې خوا باندې د افغانستان هیڅ حکومت د ډیورنډ کرخه د رسمي پولې په توګه نه ده پیژندلې مګر په عین وخت کې افغانستان د پاکستان سره جنگ ور باندې کړې په عین وخت کې افغانستان پاکستان ته درغرم دي لري دي ځخلوال صاحب اوس بل تپوس چې د طالبانو سره د خبرو اترو لپاره په ماسکو کې هم غونډه شوې وه دغه غونډې د یو بل سره تعلق ساتي د ماسکو غونډه او د طالبانو سره د افغانستان له حکومت لخوا د جوړ جاړې خبرې چې دي دا دواړو سره یو ځای کې جوړېږي دستي د پاره خو نه کم څه شی اني موږ نه وینو په دې برخه کې مګر د افغانستان د پاره د امن هر هغه منطقوي فورم او بحث جوړېږي طبعا افغانستان باید غونډه واخلي او په ماسکو کې غونډه واخیسته دوه ځلې تقریبا دا بڼه واخیسته که مونږ په هغې کې طبعا صداقت ووینو رښتینې سیمه ییزې هڅې ووینو نو طبعا د هغې هرکلی کوو ښه جی اوس یو بل تپوس محترم ځاخلوال صاحب د اپریل په درېمه نیټه یو وار بیا د پاکستان څخه د افغان کډوالو د ستنېدو لړۍ شروع شوې ده په دې لړ کې ما په پېښور کونسلګرۍ کې د افغان چارواکو سره هم خبرې کړې وې تېر ځل د یونیسیار سره مې هم کړې وې خپل زما په پروګرامونو کې هغه ورځ یو اوریدونکی راغی هغه ستاسو نوم واغستو ماته یې وویل چې تاسو په خصوصیت سره ځاخلوال صاحب نه تپوسو کوي چې حکومت موږ ته وایي بیرته لاړ شئ هلته به ځای درکوو وسایل به درکوو خو چې کله موږ لاړ شو بیا افغان حکومت موږ سره کړي لفظونه نه پالي ځاخلوال صاحب په دې لړ کې زموږ ډېر زیات اوریدونکي تاسو معلومه لري چې پاکستان کې افغانان موږ اوري فاټه کې مخلق اوري افغانستان کې موري دغه کډوال چې بیرته لاړ شي د ستونزو سره ښکار شي سب ورته وایي څو خبرې دلارم اول من هیڅ یو پالیسي تیر کال او سکل بیا هم موږ د کډوالو هرکلی کوو هڅوي چې خپل وطن ته راشي په اني وخت کې ورته وایو چې مخکې نه باید خبر وو چې زمونږ کوس په هیواد کې ستونزې شته امنیتي ستونزې شته اقتصادي شته نور شته مګر په هغه هیواد کې هم دا اوس ډیر شمیرونه نفوس اوسېږي ډیر شمیرونه نفوس چې په هغه هیواد کې اوسېدی شي نو یو میلیون یو نیم میلیون اضافه تر کډوالو هم پکې اوسېدی شي هغه هم افغانان دي او دومره خبره ده ده چې دلته د کډوالو ژوند چې دی داسې ډېر د سهولت او اساري ژوند نه دی دته په مشکلاتو کې ژوند کوي نه یوازې مشکلاتو کې ژوند کوي کله کله په بې عزتۍ کې ژوند کوي نو د بې عزتۍ ژوند نه سل ځله ولو کې سل ځله مشکل تر موسي سل ځله بیا ورته ونه په خپل وطن باندې ژوند غوره دی د اولادونو لپاره غوره دی د راتلونکي لپاره غوره دی او خوشبختانه تیر کال ونیم لکه افغان کډوال د پاکستان افغانستان ته تللي ډېر کم دي چې په خیمانه بوسي چې بېرته افغانستان ته ځي اکثریت یې د دوی چې دی اکثریت قاطع د دوی چې دی خوشحاله یم په خپل ټیم باندې او د افغانستان حکومت باندې هغوی ژمنې کړې دي چې د دوی سره به تر خپله حده هغه د وس تر حده پورې مرستې کوي د ځمکو
زخپلم په دې برخه کې تبن هر ځل چې زه تللی یم د افغانستان د حکومت د رهبرۍ سره ما د مهاجرو د لا زیاتو ستونزو سهولتونو د برابرولو خصوصا د ځمکې په اړوند باندې خبرې کړي ولسمشر سره مې کړي بیا غواړم چې یو لویه جلسه د کډوالو لاړې چې ولسمشر سره مجلس وکړي او شخصا په حضور د ولسمشر کې دوی خپلې دا ستونزې هغې سره مطرح کړي په نهایت کې به بیا هم مشکله وي چې هر کډوال ته ویو چې کدی دې دلته به یو نمره ځمکه نه هغه مشکله ده زیاتې کډوال تللي دي هغلته یو ځمکه ورته دوی ته ورکړل شوې ده ښه ده که خرابه ده ستونزو کې ده مګر یو ځای کې اړولي دي زیات کډوال هم کدي ځمکو ته ضرورت ونه لري ځکه چې د افغانستان اکثریت خلک چې د کلو څخه راځي د حاقین دي خپل یو ځای لري سره واړي په راتلونکي به موږ خپله کوششونه کوو مګر سر پر سلو کې دا ستونزې ډېرې دا ستونزه شته دی داخلوال صاحب پاکستان کې موجود افغان کډوال اوس مجموعی شمیره کا تاسو ته معلومه وي موږ ته ووایا بل دا ته پوښتنه کوو چې څومره تاسو تمه ده چې کله پورې به مکمل توګه باندې افغانان چې دي خپل هیواد ته په مکمل توګه ستانه شي د پاکستان څخه زه به درته ووایم زموږ تخمین دا دی چې په پاکستان کې تر یو نیم میلیون پورې افغان کډوال همدا اوس هم پراته دي زموږ توقع دا ده چې 2018 کال تر پایه پورې د دغه شمیره د یو میلیون څخه د لومړي ځل دپاره په تیرو 18 کالو کې راښکته شي یعنی په حدود د 9 لکه 9 نیم لکه نهایت کې یو میلیون کډوال د پاکستان کې اوسي په دې کې 15 لکه کډوال داسې دي چې هغې پاکستان کې دایمي ژوند غوره کړی دی دلته یا ښځې کړي دي دلته خپلوۍ کړي دي دلته بزنسونه لري همدرد رالوی شوي دي پاکستان پاکستاني اسناد لري نو هغې ته بیا د پاکستان دلته په دې خاوره باندې تصمیم ونیسي چې پاتې شي چې هغه به 4 لکه 15 لکه شاوخوا اوسي نو هغې ته بیا کډوال نه شو ویلی اسلام آباد کې تاسو د افغانستان سفیر یې موږ ته موخ راکړی وو حضرت عمر زاخلوال صاحب زه ډېر مشکور یم تاسو ډېره مننه لتا سمنه کور مو ده ډیر مننه عمر حضرت عمر زاخلوال صاحب قدرمنو لیدونکو حضرت عمر زاخلوال صاحب سره خبرې اترې تاسو ولیدې سو رزو کې یو د مخلو بیرته چراشنو په پاکستان کې په دویمه مهمه موضوع مشال خان په وجنه باندې د هغه د مور بیبي گلزار بیگم سره او ځینې نورو پاکستانی شخصیتونو مذهبي مشرانو او سیاسي مشرانو سره په دې موضوع باس کوو چې ته زمو را سره اوسه تاسو مونږ په ټولنیزو وبپاڼو هم سره لشي فیسبوک VOA دیوا Twitter @VOA Deewa, Instagram VOA Deewa, and for YouTube VOA Deewa News. بیر تسلیم شه قدر مون لیدونکو واشنگتن ټو خیبر کې دن مهم موضوع چې تر ټولو د غدادا دویمه چې په پاکستان کې سور جوړان دي د عبدالولی خان په هنتون طالب العلم مشال خان د هغه ملګرو ډیر په بیرحمه به درد وجلې دي په دې باندې تحقیقات روان دي پولیس څه کوي حکومت څه وایي سیاسي مشران څه وایي یو خصوصي رپورت تیار کړی دی زموږ همکارې سمینا سن اول دا رپورت ګورو څنګه چې رپورت ختم شي نو موږ په ثوابي کلی زیاده کلی کې د مشال خان نور گلزار بیگم سره په دې موضوع خبرې کوو را سره اوسه د عبدالولی خان یونیورسيټي وجل شوی ځوان مشال خان د قتل په لټنو کې نوې پرمختګ دا شوی چې وسته پاکستان په سپریم کورټ کې بعد دغه کیس اورونه کیږي د سپریم کورټ چیف جسټیس میا ثاقب نثار په 15 اپریل د مشال خان په بيدردۍ سره د قتل نوټیس اخستی وو او د خیبر پختونخوا پولیسو مشر نایب بشپګ دیرش کینټو کې د نننا د دې پیښې رپورت غوښته وو بلخوا صوبه کې حکومت لرونکي د پاکستان تحریک انصاف مشر عمران خان هم د نهې پورس د ثوابي زیدا کلی کې د مشال خان کور سره غم راضي کړی دا او ویلي دي چې د مشال خان قاتلانو تبا مثالی سزاګانې ورکړې کیږي چې بیا څوک د توهین رسالت د تورونو په بنیاد د چا ژوند نه واخلي په 14 اپریل د زیارت په ورځ مشال خان په عبدالولی خان یونیورسيټي کې د مسب د سپکاوي د تورونو په بنیاد وجلې شو خو تفتیش کې داسې هیڅ راونه وته د خیبر پختونخوا آی جی صلاح الدین خان محسود په دیوای په مشال عبدالله او زبیر د لګول شوی تورونو پرانا کې زموږ تحقیقات خای دغه تورونه به بنیاد دي مونږ په دې معاملې کې د هرې زاویې نه پلټنې کوو او زیاتره مرکزی ککړ قاتلان مو نیولې دي هم دغه خبره بیا د خیبر پختونخوا وزیر اعلی پرویز خټک هم صوبایي اسمبلی ته وکړه د مشال خان په ضد د مذهب د سپکاوي هیڅ ثبوتونه نشته دي پولیس ته مشال خان موبایل ټلیفون لټولي او پکې ورته داسې سندي په لاس ورغلي چې پکې د مذهب اسلام سپکاوي شوی وي د کلر هسي چې دا کار شوی زه د آی جی سره په رابطه کې یم او معلومه دا شوه چې مشال کله هم د مذهب سپکاوي نه دی کړی
د پولیسو تفتیش او د مشال خان د یو زخمی ملګری عبد الله د بیان نه اصل خبره دار او ته چې د عبد الولی خان یونیورسيټي انتظامیه د مشال خان نه خوشاله نه و ولې چې هغه بعد د یونیورسيټي د انتظامیه د بدونوانی او د استادانو د کرپشن پرسد خبري کولې د دغه پیښې نه دوه ورځې وړاندې هم مشال خان ای وی ټی خیبر ته په یوه مرکه کې د استادانو دوه عهدو ساتلو د زیاتو فیسونو او یونیورسيټي کې د وی سي په خالی سیټ خبري کړې وي د هغه ملګری عبد الله هم په خپل بیان کې وای د یونیورسيټي ځینې محصلینو هغه نه هم په زور غوښتل چې د مشال خان پرسد د مذهب د سپکاوي کولو بیان ورکړي خو هغه داسې ونه کړل چې په وجه یې هغه سره هم ښه وهل ټکول وکړه اخوا په دې قتل کې لاس لرونکی یو بل ملزم وجاهت الله پولیسو ته بیان ورکړی ما ته د پوهنتون ادارې ویلي و چې دا کار وکړه زه انتظامی د چرمین دفتر ته غوښتی وم هلته 15 یا 20 کسان ناست و هغوی ما ته وویل چې مشال د مذهب سپکاوی کړی دی ما د هغوی په وینا د مشال خان خلاف د مذهب د سپکاوي تقریر وکړو د دې نه علاوه داسې نوي پوسټونه ویډیوګانې او خبرونه هم را روان دي چې ښایي د مشال خان قاتلان او د هغه د مړې بې حرمتي کوونکي یو بل ته په خپله کارنامه مبارکیانې ورکوي او لوزونه کوي چې په مشال د ګولۍ چلوونکي نوم به پټ ساتي د مشال خان د قتل په کیس کې وسه پورې 14 گرفتاریانې شوي دي چې اف آی آر کې د 40 نومونو اندراج دی او په تفتیش کې نامزد نورو یولسو کې شپږ گرفتار کړی شوی دی د مشال خان د قتل د کیس فیصله راتلو کې به ورځې لګي خو دې واقعې دا سوالونه ضرور راپورته کړي دي چې د پاکستان د توهین مذهب په قانون کې موجود د نیمګړتیاوو د لاسه چې د دې کم غلط استعمال کیږي آخر د هغې مخنیوی به کله څنګه او په کومه طریقه وشي سمینه احسن وایس آف امریکا واشنگټن قدرمن لیدونکو تاسو پروگرام کې دا پکې جو کتو اوس خبرې کوو په مشال خان مور بیبي سره گلزار بیگم موږ سره ټلیفون په لیکمل کې شو دا تاسو پروگرام کې ستړي مو شم په خیر علي جی السلام علیکم وعلیکم السلام ډیره مهرباني چې موږ تم وخره کو گلزار بیگم تاسو د خپل زوی قاتلانو ته سوال غواړی زه خو د خپل زوی قاتلانو ته دا ویل غواړم چې حقیقت وایي چې تاسو په شا کوم خلک دی نو هغه را میدان ته کوي او وایي چې موږ سره د دې دې خلکو شاته دا ګیم دې خلکو کړو نو بس دغه وام چې بیا دې ولا خدای هغه سزا ورکړي څنګه چې زما بچي خراب کړی او څنګه چې زما بچي ته نقصان رسول دی نو زه وایم چې دغه سړي نقصان هغه خلکو ته بیا ورسي چې چا دا ګیم په شا کړی دی انو او ولادي هغه مخامخ کی چې بس ما ته پته ولګي چې زه وام چې دا دوره ماشوم پاک سره دا دوره دښمنۍ د څه والا کا اخر هغه هغه قیمتي مازغي تاس ناس کړل دا هغه کلی خپل د غمو په شان سترګي تاس ناس کړی دا هغه غډیر خپل پوزي خراب کړ دا هغه غډیر خپل خپل اچيره ولا ډیر زیات خراب کړ نو دا خو زمور يم چې ځندایم کدا سي بچي دکته سي بچي نور مندو لراشي کنا نو دا غي بس صورت حال نه ځوان چې مخنيوي دي وشي لګه او انصاف دي وشي انصاف کولاو انصاف غواړم او کولاو هغه د پاره سزا غواړم ما خپل نشته ما په مې نه ځکه چې زه مې ډیر زیات خفه دي انا په دې وجه باندې او زما خپل زه زما د سترګو نه نه پناه کیږي او ما سره په خیال کې اسمالي هغه هغه پیدایش هغه چې کله لوی او هغه ماشوم هغه ټول خیالات زما مخې ته راځي دا هغه ماشوم خبرې دا هغه کله کله خبرې دا هغه کله کلر هغه ما ته مخامخ راځي او ما ته ډیر زیات خفقان راځي او زمور په ډیر فزړه باندې ګډمنې په وام چې نه اسې نه چې نورې مېل دي ګورې ګډمنې شي د دې مخنیوي او کېدې نو ستاینه ما شومان ساتلې کې انو په ظاهر حکومت سیاسي او غیر سیاسي مشران ټولنه تاسو سره ولاړه ده دا سي مربيږي خو تاسو به تسلي کله کیږي چې انصاف وشي او څنګه انصاف وشي زما تسلي به دا کیږي چې زه به تاسو ته دا خبره وکم چې زه خو یو مور یم کنه زه دا وام چې کومه لکه اغه د پوزه کې پچکاس مندلې نه غل د پوزه کې پچکاس مندلې شي کومه لکه چې د اغه سر لګم لره بغولې ده
دا هغه الکسر لري ګم لره وبغيږي کم الکان چې هغه پورو تراختل دي هغه چې دي هغه پورو تراختل شي او کم الک چې دردي کړی دي په هغه دي دغه څه دازي وشي کم الک چې هغه بیجابه کړی دی نو هغه دي دکه څه بیجابه شي کم الک چې هغه سنسار کړی دی الک نو هغه دي دغه څه سنسار شي په مړونې باندې چې مړي سنسار شي او کم الک چې ویډیو جوړه کړې ده او هغه فیسبوک لا ورکړي دا زه وایم چې هغه خو دې بار بار دی لکه هغه له داسې بېزتي وشي چې لکه مشاله په ویډیوګرام او په فیسبوک کې د هغه هغه دکسې ویډیو ورکړي چې بېګناه مشال سره داسې کېدل نو دا څوک دي دا خو په مذهب کې نشته دا خو د الله دپاره دی نه دي کړي د الله دپاره یې داسې کړي نو بیا دې راشي مخامخ کنه سره دې ثبوته دې راشي چاته دا غو په مارکیټ ډیر لوی لاس ته نو زه سید خان دا سره تعلق لرم نو زما د دې ځلا आवाज په الله پاک نه وي دا به ضرور اوري نو زما چې انصاف دی وشي او ما هغه څه کارونه دی وسره وشي څنګه چې زما به چې غار غار کړ د مشال خان پلار د مشال خان پلار دا چې ما کې کوم لا د مشال خان پلار د مشال خان پلار محمد اقبال وای چې انصاف چي دی پکاره چې وشي چې نور مشالان هم خوندې شي تاسو د امور په توګه موږ ته دا وایي چې ستاسو خپل بچي او لکه څنګه چې د نور مندو بچي دي دا غو د خوندې کولو لپاره تاسو فکرمند یې ډیر سیاسه زه خو هم زما مشال خو قرباني شو هغه خو ډیر زیات خراب شو او لکه او شرمې ده د کوپر اواز په لګېدلې دي نو دغه اواز د زوام چې دا لري په دکا لکان ولګي چې به ګنا هغه داسې بدنام کړی نو ځوان چې د نورو مندو بچی بچی نو بس دغه مې دا واده چې خدای پاک زما خو ډېر ښکلی بچی ځای شو او د رندګانو را لځای کو خو اوس چې دی نو زما د کوم نور بچی بچی نو زه به الله خوشحالېږم اوس هره مور دوره یېرېدلې ده چې دا نن شپږم ورځ ده د مشال خان د مرګ او شپږم ورځ ده چې مونږ کره غم نه دی ختم او اره مور چې راځي نه هغه وایي چې هی توبه شه زه به خپل بچی یونیورسټۍ ته ونهلېږم که په کې دا چلي نو بس خلک ویرېده ډېر دا یونیورسټۍ به هم تاسو وګورئ او دا هر څه به تاسو وګورئ چې مشال خان په کې داسې زری زری شي چې د مشال یو کردار دی په دنیا کې ښه زه خپله مور یم هغه د سټډي نه بغیر هیڅ نه خوښوم یو اخري ته پوزر رقم چی یو تعلیم کوم زه به لوی سره جوړ شم او زه به د عوامو خدمت کوم یو اخري ته پوزر نکوم جی په دې عمر کې مشال خان خدا سي کله خپل نه دی ویلي په فیسبوک باندې یا په بل ځای کې مونږ نه کتلی خو چې کله د کله چې مور بچي زلمې شي نو په دې عمر کې پښتني مندې به د خپل زوی لپاره جنکې لټي تاسو هم دا غره ډولې سره تنظیم کولې غوا په دې عمر کې نه جما هغه د لپاره دا سوچ ځکه نه کو چې ما به دا غستړی ته راغی هغه خپل ځان کې ماشوموالی چې نو هغه ما ته هیڅ چیرې لوی نه لګېده نو ما به هغه سره داسې خبره نه شو کولی خو دې اخیري کې چې د چترا طرف ته تللی نو ما ورته وایم بچی ما دغه چترا طرف ته جینۍ خوښه که چې دله وکړم نو وې مور وې ما د لپاره دا سوچونه مه کوه زه به تعلیم کوم زما تعلیم سره ډیر زیات شوق دی زما دا ارمان دی چې زه یو لوی سړی جوړ شم نو ما د لپاره نه ښځه او نه بچي زه نه کوم لکه پادوم نه کوم او بچي مې دوم مې داسې عمر ما ته یمې نه بچې داسې علم نه وایي ما بیا مې تاریخ ته امین کوي که نه نو ما ته وایي وایي نه وایي زه چې څو کامیاب نیم کامیاب نه اول نه خو یې کوم نه خو بیا چې کامیاب نیم څو پورې اغه پورې به ما سره مخ ته دا خبرې سمه ده ډیره زیاته مننه تاسو ولې ایس کتم صدرک نو لړول زکه چې اغه کې خپل دومره ما شومواله او چې ما ته لوي نه لګي سمه ده ګلزار بیگم ته به شکریا وایم موږ ډیره مهرباني او دا هم په دې موضوع باندې د باس لپاره ما سره دوه نور شخصیتونه ملمانه کیږي د پیښور نه د اولسي تحریک مشر ډاکټر سید عالم مسعود صاحب د اسکایپ دلاره ډاکټر سید عالم مسعود صاحب تاسو سره مشي وایم ډیر مننه خوشاله اوسې هم ما سره د سکایپ د لارې ملګری شوه د مذهبي پوهان محترم قبلایا صاحب د پیښور نه قبلایا صاحب تاسو ته پروګرام کې بخښنه لیوم ډیر مننه تاسو ډیر مهرباني تاسو دواړو به کېدې شي د مونږ د ملمنې ګلزار بیگم خبرې ته ورډلې وي زړه مې ته پوسټ ډاکټر سلیم صاحب تاسو نه کوم چې د
مشال خان په وجنه کې د پلټنو د طریقې نه او پاکستان کې وسنی کمزوري عدالتي نظام په موجوده کې تاسو فکر کوئ ته مشال د کورنۍ سره به انصاف وشي؟ چې کم پینل کوډ ورته وایي یعنی های کورټ او سپریم کورټ په دې کې خو مشال خان ته بالکل انصاف نشي ملاوي دی، ځکه چې دا یو هجوم وو چې هغه یو انسان شهید کو، اوس په دې هجوم کې به څومره خلکو ته پانسی ملګي یو تم نه ملاويږي. په دې کې چې کوم رپورٹ تھے په هغه کې ویلي شوی دی چې دا د ګولې د وجه نه مړ شو شهید شو، نو ګولې څومره چلېدلې دی مطلب دا چې چا ډنډو باندې والے دی کانو باندې وشتې دی بزتی کړ دی هغه خو ته وتل، اوس ګولې څو چلېدلې دی؟ اته. ٹوپک یا ٹوپ تماچے سمر استعمال شری دی درے نہ پاگے کے بچہ تا سزا ور کئی دد علاج صرف اور صرف یعنی دد ستونز علاج دا دے چدا کلاو دہشت گردی دا دہشت گردی د سر نہ بل نظیر نہ لری بل مثال نہ لری دا دے فوجی ٹریبیونل چ کم پاکستان پارلیمنٹ جوڑ کڑے دے نہ ما جوڑ کڑے دے نہ تاسو جوڑ کڑے دے نہ مشال خان یا بابا جوڑ کڑے دے دا پارلیمنٹ چ کم فوجی عدالت تے اغه ملٹری کورس مطابق واقعي دي ټوله ته سزا ملوي دي شي ځکه چې دي ټوله دهشتګردي کړی دا پاکستان کې پدې کیس کې لیدل کیږي چې سیاسي ګوندونه هم لګیا دي خپل خپل شخصي یا ذاتی مقاصد یا هدفونه ترلاسه کوي او پاکستان کې خصوصا په خیبر پختونخوا کې اولسي ټولنه دومره توان لري چې دغه طاقتونو مخه ونیسي او دا کیس یا دا لوی وژنه چې دا د ذاتی مقصدونو لپاره څوک استعمال لکی زما خیال دی کمزوري خو ډېری خو اوس د سنې مونږ ابل رز د پدریم کې او کتلا بیا په دې والا سره ګورو چې مشال نن په حقیقت کې مشال شوه دی لکه څنګه چې ملالې و نو مشوم جینې و خو اوس ګوران نړې څنګه په جندلا مشال خان شهید شو خو هغه چې کوم مشال بل کړی دی هغه به ډېر او ستونزو علاج رو باسي د مشال خان د کیس د انصاف ټکی چې کم دی دا به پخپل دلته مو ټولنه را مضبوطوي او چتای به په دې کې د سیاسي پټو له کسنګ چتا سوې هغه خو ټولو وخت بل لید بیا په دې کې نړیوال تنظیمونه نړې د دې د اوس بار مو سدون کې پښتانه چې کم دی یا په پاکستان کې دننه اوس سدون کې طالب علمان بشور خلق صحافیان دا به ټولنې سره سره ملګری وي دا به یوازې د پښتنو ټولنه نه دا به یوازې دا به د انسانیت ټولنه وي ان شاء الله سمه ده موږ سره قبلای صاحب ټلیفون سکایپ لا لیک کته شی ونه هغه به موږ سره اوس په ټلیفون باندې وي قبلای صاحب او بخی تاسو زحمت ملو شو خدا د انټرنیټ مشکل بوي ما سره وخت کم پات کیږي زړه ته پوسونو کومه آیا د مذهب پنوم وجل روا دي قبلای صاحب ول هم نه پیدا کیږي فرد ته دای عزت چرته دي نو چې د مذهب پنوم قتل روا نه دي او اجازه نشته دي نو بیا په پاکستان کې خلک د مذهب پنوم وجن ولې کوي آیا د مذهب تشریحات سم نه شي وي مذهبي مشرانو مذهب چاته سم خودل نه دي مذهب نه خبر نه دي بدبختانه دا کړ دا غلطی ده چا دا چې بدبختانه ولست مذهب نه خبر نه لري په پاکستان کې دا زمونږ ټولو دا سره زمونږ د تعلیمي نظام بالخصوص ته نصاب بیا د ابلاغ چې کومه ذریعہ دي دلته مونږ ته بالعموم د تصادم او دیو بل سره د نخطو تعلیم او تبلیغ خوراکیږي خو د معاشرتی تعامل او د رواداري سبق نه راکیږي نه زمونږ په نصابونو کې نن زمونږ په تعلیمي ماحول کې او نه د ابلاغ په ذریعو کې اوس با قبلای صاحب خلک وایي چې په پاکستان کې د ټول نغټ نږدې تعلق چې دی خلکو ته چې کوم غوږونو ته پیغام رسی هغه د لاؤډ سپیکر د جماعت نه نسی یعنی امام د جماعت چې کوم دی په جمعه کې چې خطبه کوي یا خلکو سره خبرې کوي هغه باندې اثر زیات وي تاسو فکر کوئ د امام خطبې د امامانو کردار د لړکی هم سه حکومتي کار پکات چې اصلاح شي د خلکو او غ پیغام چې دی هغه سم رسی بیا خلکو ته بالکل د زمونږه مسجد او مدرسه باید چې حکومت دې طرف ته پاملرنه وکړي او دوی دے دا سے تربیت او انتظام وشی کہ دوی دے معاشرے کے دیو مثبت کردار دے پر تیار شی او دوی دے مسئلے حل جوڑ شی نہ دا چ مسئلہ پخپلا دے مسئلے دے زیادتول سبب جوڑ شی قبلہ سے پاکستان کے مذہب دسپکاوی قانون چ کم دے بلاس پا ملا چ ورت ستوئی دی کی خود بدلون خبر پوخا کې دی بیا گورنر سلمان تاثیر باندې دغه خپل محافظ حمله وکړه او وای وجلو خود دی قانون د غلط استعمال لار نیول لپاره پدې کې بدلون پکار دی کنه
بالکل دا سے طریقے پکار دی او زمونگ اسلامی نظریاتی کونسل ہم دا دے رائے ورکڑے دا او نور ہم دینی طبقات دے تا تیار دی چی دا دے بد استعمال چکم دے لکسن دے چی خلق دا دے نا سو استفادہ کئی دا دے دے پرا قانون سازی پکار دا او چی سوک ہم دا دے بد استعمالو کی باید چی اغیتا سخت نا سخت سزاگان تجویز شو دیر مہربانی محترم قبلائی صاحب چی مسلم ملگری شیو ہے شکر ڈاکٹر سید علی مسعود صاحب تاسو ډیر شکریہ ادا کوم چې موږ ته وخت راکو ډیر مننه جی خدای دې ډیر عزت درکړي ډیر مننه قدرمن لیدونکو دا د ورځې پروگرام واشنگتن ټو خیبر زموږ د خبرونه تاسو په انټرنیټ www.diwaradio.com باندې کوئ شئ زموږ فیسبوک ته وی او ای ډیوا زموږه ټوئیټر ته وی او ای ډیوا زره پروگرام کوربا رحمان بونره هم دې سره تاسو نه اخلم اجازه الله مسپارم خپل خیال ساتئ